بسم الله الرحمن الرحيم. يا رسول الله راغب دوار جهان سردار امام الانبياء مخامخ بے فرمائی دا اللہ کو کے پیغمبر ان مساعد ما تد نسان امور کو پاس یا رسول اللہ پای صدقۃ افضل سب داسی چه سی وکما او زما مور دے سال ثواب رسیگی زما مور دا اگی پہ دو رسیگی زما مور دا اگی اجر رسیگی زما مور دا اگی نا خیر رسیگی نبی کریم تو برمائی قال اما اے دو امور ضرورت سانی میں ہو بادا ومور دے خفائی دلگیری غمجنی دربندی اگت سال ثواب سردار نبی علیہ السلام نے فرمایا یا رسول اللہ کوئی تیار نے او بے مزیداری دی او دار کے مطلب یہ چلا کا آغا ہاں کم نعمت جدا اللہ نے مفتو اگر او تو نبی علیہ السلام والسلام نے قال ہاں ذالکم بسعد نبی کریم کو فرمایا دا ہوئے اے مسلمانان کو بسعد بار دے دسان مو نہ مدد اجر و ثواب عربو ته چکل الله شي الله رب العالمين دي روان حج نه متاثر کوي په کورونو او دکونو خلق دي الله مطاب ته اوس کی منتظر دي او ته الله آزاد کی حجر عزت دي او ته الله آزاد کی خطیب دي او ته الله آزاد کی اوکار کی د سبو ته مروا جو تر جو منډي دي الله تعالی آزاد کی او ته رسول الله صلی الله علیه وسلم الله رب العالمين السلام په اړه آزاد کی نو ان ته لاړ شي سڑے چھ مکی دلار چھ نہ کمزے چھ مسجد چھ تو یہ آتائی دا جنت المعلا سرمیز دے کل چھ جمعات تا سنا نوزی نبا اکثر دے کم چھ جمعات رو دیر مشہور دی او زمان قدیم نہ دا آئے آسان را روان دی نو دی جمعات رو دے چھ تا سنا دے گیر را دا نا شئی نو دی طرف تو یو تلاجہ من تا کلے گی دلی دو موزگ دا آرام باہر جمعات کلے گی دلی ارک سونتونا مطلے چھ جمعات رو کے الحمدللہ لیے دیتی جمعاتونه جوړ کړی په خیستې ضرورت زندگی په کې پوره دي نو چرانه نو په شان دی یو غټ په ته کې داسې شیشه لګې درې دا او دا کی دا شیشه چې کومه دا د دې شاته اکثر اثر مطلب یې چې لګې محفوظ کړی اصل کې وجه دا دا زمون عجب خلک د الله قرآن نه ځان نه خبرای بدعات رسومات شرکیات داسې زونه عرب عجب خلک ډېر زیات کوي د دې وجه نه وایي احسان داسې پټایي مقصد دې نه حضرت سعد رضی الله تعالی عنہ په دې کوي کې دا پیو سمشتا کله چې سړې د مدینه منورې جامعې تسی او د دې جامعې نه اپلا آدم سعودي حکومت مته د قران شریف په یو مطلب زه جوړ کړي چې په عمل کې قران شریف نه چا کیږي بلې روړ باندې د کوم مثال دا پیو سمراتي د خان کې واچم چا پیر دې دومره یو مینار په هغه باندې مطلب چې سل په نشان د بالا پرو دي مار چا ته د فتنه نه لګيږي بیچرا مدینه په اوري د اصحاب او نوکار کې ته پاتې شي خلکی او دې څه کوي دې حضرت سعد رضی الله تعالی عنہ د مور د بار کوې تیار شو آزاد قوم سعد د قوم سعد د بار دې امام مالک ته حدیث ذکر کړی مشکات چې نه کوم شته نور دا احادیث کتابوں میں مطلب ہے چیز ایمان دارمیم ذکر کرے دے مقصد دا دے چیز مسلمان پور کے غمرا ہے دے دا آگا ایسال سواد پار صدقہ کئی دا صدقہ بنا محمد رسول اللہ پر طریقہ کئی پر ایوار کی کم سیدو چلا گئی اگر او سواد نہ ملے گئی نو سعد قرآن عبادت
باندې حکم په کومه طریقه باندې حکم نبی کریم او د کوی طریقه وکړه نو زه د مسلمان په تاسو کوم چې ستاسو په پښتنه معاشره کې مسلمان او پادشي نارینه او پادشي زنانه او پادشو آیا تا د یو عالم نه دا تاسو کړه دې چې زما د نبی طریقه څه ده خدري به ما خامنه کوي وہ با جمعے گئی اگو با سلویختی گئی چنم جو دوئی دیگوانی اور رسم دے یو بطلین ہو کی مڑے خورد با دا ہم زیدہ با او دا نواز دے دا محمد رسول اللہ طریقہ دا نہ بدی کی بیت دا اللہ نہ بکڑے دے دا من نہ صحابی کڑے دے دا من نہ قرآن کشتا اور نہ حدیث کشتا دا دا رسم اور رواج دا برا دا دا دے اجر و سواب من یتن نہ رسی کے او دا دے پکہ اللہ آختا دے زکر دے دے رواجی یار جی وہ ایک زید سے کہے نہ من خلق میں چاسی پر دے خاصا کر رہا تھا تو کچھ خطا ہو جائے ایتنا اللہ رب العالمین دے نبی نے دیر محترم ہے او یاد احمد صحابی نے دیر محترم ہے ہم بعد قران کے ساتھ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کون کے نام سردار کے موٹا ما تکڑا وہی سما دے نبی تے قصد یا رسول اللہ ما تکی پی تو ہے جے رسول صاحب دا قبول پار صدقہ کرما نبی کریم تو کہو خدا و مسلمان کتاب سنت اللی سیل فیہا بدلت العالمین بحاصل میں حقی دا اللہ کتاب دا پیغمبر علیہ السلام احادیث دا دین دے دا مسلمان دا پارا مسلمان چی طریق دیتا لے ہو دا دید ہندو پر رواج مت دا دید شیعہ پر رسم مت دا دید آغا بدعات دا مسلمان دا پر مطلب چی آغا کٹا باندے ہو دا باندے مت دا نا قرآن و سنت دین دے دا اللہ عبداللہ عبداللہ ابن مبارک دے دا ہوئے صاحبا دے زنگون کی زمان زخم جوڑ دے دا آگی نفی نزی ماہرین ڈاکران حکیمان کوہ خلق و خیران دا دوسر مشہوری کری دی دعایانی میں دیر زید انتہائی استعمال کرن دے اس قسم سے پیدا ماتنا دا ملاو چوئے سب خوالد نمخصوص ہوں ما اللہ رب العالمین درزان پارا کتا سنگت و جون ماں تا ورکے اور سمتے کی مشورہ لا کے دے زخم دے بارا سے دے زید بازا بھی سکت ماں تا عبادات و ماں دین اثر ہو رہا ہے عبداللہ ابن مبارک آغور تداو دے صاحبا تلاشا پلاریزے کے دا مسافر و دا مسلمان و دا یو کوئی ضرورت دے آتا کوئیو باسا پنم دا رب العالمین ماں دے جا مومنان دا آغین و بس کی شاید اسلام کا تکلیف اللہ رب العالمین ختم کی زکر نبی کریم فرمائی کا صدق رب البلا کلا کلا پا آغا صدقان و باندے دے انسان نا مسائل دا بگی اللہ رب العالمین آغا مشکل دے انسان نا لگی گئی عبداللہ ابن مبارک خودنا باندے کلا دے سڑی دا کوئے ضرورت بزے کے شروع کا اوبرا ہوا دے کلا جے بائی کے اوبرا شروع شوئے خالق کائنات نا دزفا مجھ کو عدد درخم پا نظر باندے اوشا دے و مشکلی اللہ تعالیٰ ختم فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی ان فی المال لحقا سوى الزکا اے مسلمانانو دا مسلمانانو کو معلوم کی دا زکاة تعالی و نور دا اللہ رب العالمین حق شتا ثم تلا بے فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالی عنہا یو آیات کریم و رستو لیس البر تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب یوازی دی کی دانا دا چی انسان مشرق تا مخی یا مغرب تا مخی ولیکن البر من آمن باللہ
اصل دل مسوم کی چ اول عقیدہ دا اللہ توحید برابر ہے او دار کی ورس دا قیمت دا حق او سچ منی او دا دے سر سر دا پیمان نا دا اللہ رب العالمین کو نمبان دی ورکڑا کئی زمانی جتن مسلمان